بسم الله الرحمن الرحیم. نن دا زمونږ وم کلاس د سی پلس پلس دی. په دې ویډیو کې به موږ په دې کلاس کې به موږ د ډیټا ټایپ باره کې وایو چې موږ سره ډیټا ټایپس شي. صحیح ده. ډیټا ټایپس موږ سره شي. ډیټا ټایپ مطلب معلومات ټایپس قسمونه څو قسمه معلومات موږ په سی پلس پلس کې ځای پر ځای کولای شو. صحیح ده. موږ سره مختلف ډول ډیټا ټایپس دي. اول مثلا موږ سره چې د انټیجر ده، صحیح ده، فلوټ ده، کریکټر ده، ډبل ده، بولین ده، مطلب نور مختلف ډول نورم دي. هر یو ډیټا ټایپ ځان سره په میموري کې د کمپیوټر په میموري کې موږ سره خپل سپیس لري. راځو موږ سره دا موږ سره سپیس دی. صحیح ده. او دا موږ سره قیمتونه دوغه قیمت موږ سره اخیستی شي. د مثال په ډول دا 4 د موږ سره په 1 بایټ میموري کې سپیس نیسي. صحیح ده. او دې ته موږ څومره قیمت ورکوی شو؟ د منفي 140 نه تر مثبت 140 پورې، یا د 0 نه تر 255 پورې. صحیح ده. او موږ سره چې اساینډ کریکټر د 1 بایټ د 0 نه تر 255 پورې موږ سره کریکټر اخلي. صحیح ده. قیمت اخلي. او اندسې ساين د انټي د خو مختلف ډول ډیټا ټایپ دي. صحیح ده. موږ سره په څو ډیټا ټایپس باندې په دې کې بحث کوو. صحیح ده چې ډېر ضروري دي، مهم دي. دا نور ډیټا ټایپس په رانواري ویډیو کې ان شاء الله په دې باندې کار وکړو. مختلف نور ډیټا ټایپس باندې معلومات ورکړو. دغه موږ سره څو ډیټا ټایپ دي په دې لیست کې چې موږ په دې باندې کار کوو. صحیح ده. نو راځو ډایرکټ جمپ کوو ډیو سی پلس پلس ته. ډیو سی پلس پلس کې ما تیار کوډ ورکړی ده، بیسک سینټیکس مې انټر کړی ده. نو ما ویلو چې د ډیټا ټایپس، صحیح ده، ډیټا ټایپس ان سی پلس پلس، ډیټا ټایپس ان سی پلس پلس. راځو اول موږ سره چې ده انټیجر ده. صحیح ده. کوم یو ده؟ انټیجر ده. انټیجر موږ سره ما ویلو چې په څومره بایټ په میموري کې نیسي؟ 4 بایټس په سپیس موږ سره په میموري کې نیسي. او کریکټر 1 بایټس په میموري کې موږ سره نیسي. او ډبل 8 بایټس، او انداسې فلوټ 4 بایټس، بولین 1 بایټس. ښه څه معنا؟ راځو پریکټیکل کار پې کوو چې اول انټیجر ده. د انټیجر موږ مکمل انټیجر نه لیکو، ډایرکټ موږ سره څه لیکو؟ آینټي لیکو. او یو ویریبل مو واخیسته. ویریبل واخلم ستاسو په خوښه، زه به واخلم یو مې واخیسته. او یو ته مې ویلیو اساین کړله. زه ویلیو ورته اساین کوم چې لس مې ورته اساین کړه. صحیح ده. او دلته راغلم او دا مې سی اوټ هم کړه چې صحیح ده، چې تر څو قیمت ما د یو قیمت وښیي. او یو قیمت مې هلته، او دا زه په کمپایل دپاره موږ د فنکشن بټن پریس ونیسئ او د F11 بټن کېکاږئ، نو دا به موږ سره کمپایل شي. صحیح ده. د قیمت موږ ته راوښودی چې موږ سره د یو قیمت موږ سره څو ده؟ لس ده. نو د دې لا ښه دقیق معلومات ورکول دپاره به زه راشم دلته بیا وړوکی میسج هم پرنټ کړم. صحیح ده. میسج به پرنټ کړم چې the value of u is u. صحیح ده. او دلته به راشم دغه اپریټر به واخلم او دا به کمپایل کړم. نو دغه دقیق دلته به لږ سپیس ورکړم تر څو لږ ښه پوه شئ، تر څو دقیق معلوم شي. دا the value of u is 10. نو مطلب دا ده چې موږ د یو قیمت موږ سره څو ده؟ 10 ده. نو موږ سره ډیټا ټایپ اول موږ سره انټیجر و. د دې انټیجر شارټکټ موږ سره دغه ده، کیورډ ده. د کیورډ آینټي یو ویریبل مې واخیسته. د ویریبل ته مې لس ویلیو اساین کړله. صحیح ده. او بیا مې سی اوټ واخیسته. سی اوټ دلته مې یو میسج پرنټ کول چې میسج نه بعد بیا مې د ویلیو د یو قیمت پرنټ کړه. صحیح ده. چې دا موږ سره قیمت ده. راځو دا خو موږ سره د یو آینټي ډیټا ټایپ و. صحیح ده. د انټیجر. او راځو دلته بیا موږ سره چې د کریکټر، د کریکټر موږ سره کیورډ دا موږ سره 4. صحیح ده. او د دې دپاره په دې کې موږ همداسې لکه څنګه چې ویریبل په آینټي کې اخیستم، هلته ویریبل په زه واخلم آر. صحیح ده. او دې ته به ویلیو اساین کړم څو. زه به دلته د دې یو خبره په یاد لرئ چې موږ د دغه 4 کریکټر ډیټا ټایپ موږ به ویلیو چې دا په ډبل کوټ کې، نه سنګل کوټ کې سوري لیکو. صحیح ده. سنګل کوټ څه معنی ده؟ موږ سنګل کوټ وایو. صحیح ده. چې دغه یو ډاټ د بره چپ لاس یو ښي لاس دی په منځ کې به دننه موږ ویلیو ورکوو. زه مې ولیکه چې 55 مې ولیکه. صحیح ده. او دلته راغلم دا مې پرنټ کړم. صحیح ده. چې سی اوټ the value of r is equal to. صحیح ده. r is equal to what? equal to r. صحیح ده. او دا مې راغلم پرنټ مې کړ، کمپایل مې کړ، ته راغلم چې the value of
value of r is 5 د نه قیمت مارک خو یو دا ضرور د دغه سنگل کوټ ضرور دی باید د قیمت منګه په سنگل کوټ کې د نه ولیکو کچې ته زه د سنگل کوټ وران کما صحیح ده او ډایرکټ دی د 55 لیکو نو دا به ماته یو د کوشن مارک ماته ته پرینټ کې صحیح ده دا ورته کمپایل کې خو کوشن مارک برته پرینټ کې کمان یار کنټرول اس میک دا به زبان کم سرنای کمپایل کم صحیح ده قیمت نو ګوره دا قیمت ما سره ما ترانه کسې دا قیمت ما سره چې 5500 نو ماته دا ایس ګډ وراک نو د ځان ویلو پکې راوچوله نو مطلب د معلومات رانه کنه نو د دې د لپاره موږ باید خامخا څه واخلو ک سنگل کوټ واخلو صحیح ده سنگل کوټ ما اوس په دې کې مې 5500 لیکل ډایرکټ مې بیا اوس راغلم کمپایل مې کنه ماته بس 55 قیمت راکوي کم اون یار why it's not give ولینه ورکوي کریکټر سیاوټ 15 ورکوي مشکل چرته ده مشکل خو نشته ده بیا راځم بیا کمپایل کوم تر څو ما د قیمت د دې باید راکړي 55 بالکل خبره دا ده چې مونږ باید یو قیمت باید ورکو پورې 15 به اوس ماته راکوي 15 راکه صحیح ده راځم دلته قیمت ورکوم څو زه ورکوم شپږ ورته کمپایل شپږ راکې بالکل شپږ ماته راکه صحیح ده تو هر قیمت کوم چې عدد ورکوي چې زه ورکوم د قیمت عدد مې ورکړه لکه عدد مې ورکړه چې ټي صحیح ده نو دا به ماته ټي خي په ار د ار ویلیو ماته ټي وخی ګوره ټي ماته پرینټ کړ نو دا موږ سره چې کریکټر مطلب د ویلیو به موږ ته ډایرکټ په دې سنگل کوډ کې د نه لیکو صحیح ده راځو بل موږ سره فلوټ د چیز د لپاره یوز کیږي صحیح ده موږ سره فلوټ د موږ سره یوز کیږي د اشاریه عدد د لپاره اشاریه عدد پر مطلب لکه پرسنټیج چې موږ خو زه راځم دلته یو ویریبل اخلم د پی آر مطلب پرسنټیج او د یو پرسنټیج انسان کوم چې مطلب 8.15 صحیح ده او دلته راغلم او دا می سی اوټ ک صحیح ده سی اوټ می کلتا او چی شي this is PR صحیح ده this is PR او راځم دا لګ پرینټم کما PR او کمپایل میکم نو 8.15 ماته راکې 8.15 دا پرسنټیج خو بل خبر دا چې موږ په انټیجر او د فلوټ سمانه ورکوي فلوټ ولی موږ ځان سره بهانه غواړم لکه چې ډبل نه پاتې شه خیر د فلوټ نه بعد به ډبل کې کارو کو نو فلوټ کې موږ سره صرف د اشاریه عدد لپاره یوز کیږي صحیح ده نو موږ سره کولای شو چې د اشاریه عدد کچې ته موږ اشاریه عدد ورکو نو انټیجر باید وانه خلو کچې ته انټیجر کې هم پر موږ سره چې اخصه شو اشاریه عدد خو دغه اشاریه عدد موږ سره دغه 15 موږ سره نه پرینټ کیږي صحیح ده د دې اشاریه نه دی خو د قیمتونه ماته نه پرینټ کوي صرف دغه مکمل عدد موږ ته پرینټ کوي صحیح ده هول نمبر موږ په انټیجر ډیټا څه به دا کمپایل کو خو ماته به 0.55 سره نه خي ګوره ځکه چې موږ دا ډیټا ټایپ موږ سره انټیجر ده کچې ته زدا بیتا فلوټ ته بدل کما صحیح ده نو بیا ماته اشاریه ده تر کوي نو دا انټیجر او د فلوټ ترمنځ دا فرق ده صحیح ده بل لازم دلته دغه دا بل لري کوم صحیح ده او دته پس بل ویریبل موږ سره ډیټا ټایپ سره موږ سره فلوټ ده فلوټ صحیح ده ډبل سوري ډبل ده ډبل په ډبل کې موږ سره په ډبل 8 بایټ نسی 8 بایټ مطلب دا ده چې موږ سره د دې قیمت هم دلته زیات ده صحیح ده موږ سره دلته ډبل 8 بایټ ده صحیح ده نو ډېر لای تنهي قیمتونه موږ سره اخیستلی شي ډېر زیات قیمتونه اخیستلی شي ځکه چې موږ سره سپیس هم زیات ده صحیح ده نو ځکه انټیجر او ډبل معنا نه ورکوي دونه مشکل هغه پکې فرق پکې نشته خو صرف قیمت موږ سره زیات اخلي صحیح ده سپیس موږ سره په میموري باندې زیات ده زه راغلم دلته راشم او دلته بس یو ویریبل په ډبلیو باندې جوړ کوم یو په ډبل ډیټا باندې مې ویریبل واخیسته ډبلیو ته مې ویلیو اساین کړله واویا او دلته مې پرینټ هم کړه چې سی اوټ کچې شاید ډبلیو
W راته به دا ماته اوس د W قیمت راته پرینټ کوي ډایرکټ به ماته وایي چې دا 78 صحیح ده. نو راځه کمپایل کوم نو ماته دغه د قیمت راکړه چې څو ده 78 صحیح ده. نو دا موږ سره ډبل ډېر لایت نه ډېر غټ قیمت موږ سره اخیستی شي دلته راغلم ځان مې قیمت پکې ورکړه صحیح ده او دا مې کمپایل کړ نو دا ګوره دونه غټ قیمت یې ماته راکړه صحیح ده. ښه بل موږ سره څه شی ده راځو دلته بل پکې موږ سره د بولین کې موږ د ترو فالس یعنی کنډیشن پکې موږ چک کولای شو چې صحیح ده. نو څنګه دا داسې چې بول صحیح ده بول کې زه یو ویریبل اخلم چې ټي او ټي ته مې اساین کړ ټرو صحیح ده او ټرو مې اساین کړ دا د ټرو قیمت په دې ټي مزه اوس پرینټ کوم صحیح ده. راځم ټي پرینټ کوم نو دا به ماته د یو قیمت راکوي ځکه چې کنډیشن ټرو ده نو دا یو قیمت یې ماته راکړه صحیح ده. او که چېرته زه دا فالس کړم فالس نو دا به ماته 0 راکوي صحیح ده 0 راکوي صحیح ده. نو مطلب دا ده چې موږ په دې فالس په بولین کې موږ څه کوو ټرو او فالس معلوموو صحیح ده. زه به دلته دا یو بل هغه واخلم بول دی ډاټا به اخلم او دلته به زه څه وکړم چې ما سره ټرو ده دا به فالس کم صحیح ده او دلته به راشم دا به فالس ولیکم او دلته به دا به سی آوټ کم چې تر څو فرق تاسو معلوم شي دلته فالس صحیح ده فالس دا به ټرو کم ټرو کم آن ټرو فالس دا مې اف ویریبل مې واخیست هغه ته مې فالس اساین کړ او دې ټي ته مې ټرو اساین کړ. راځم دا چې کومه دغلته به زه یو اینډ لاین واخلم تر څو دا یو بل سره جوخت را نشي صحیح ده. کمپایل کوم what is the wrong doing boolean and result the problem okay what is the problem دا به دا اینډ لاین لري که دا لري مې که راځم اوس چې کوم 0 ګوري 1 او 0 ماته راکړه صحیح ده. نو دا 10 نه ده 0 and 1 ده ښه صحیح ده. دلته به زه هغه واخلم صحیح ده څه ورته وایي چې زه به دلته اینډ لاین واخلم صحیح ده. اینډ لاین مې غلط ځای کې اخیستی و نو دا ګوري چې 1 او 0 1 چې دپاره ټرو دپاره موږ ویلو چې کله موږ سره ټرو نو هغه به ما ته 1 راکوي او چې کله فالس نو دا به ما سره 0 راکوي. نو دا به موږ سره ډیټا ټایپس د هر یو خپل قیمتونه لري خپل سپیس لري. نو زه راځم دا ټول مکمل درته په یو لاین کې یو ځل بیا کوډ کوم صحیح ده. نو تاسو ورسره په دقیق ګورئ چې اول موږ سره INT ده INT مې واخیست دلته A او A ته مې ویلیو اساین کړله 10 صحیح ده ویلیو مې اساین کړله او بل مې واخیسته چې 4 مې واخیسته صحیح ده 4 مې واخیسته او 4 مې بل ویریبل واخیسته B او B ته مې ویلیو اساین کړله 20 سنګل کوډ کې دننه واخیسته زما ورته زه واخیستل P مې ورته اساین کړه صحیح ده او دلته راغلم بل ویریبل ډیټا ټایپ مې واخیسته چې موږ سره چې ده چې ډبل صحیح ده ډبل ته مې ویلیو A B C مې واخیسته C ویریبل او C ته مې کم قیمت اساین کړه زه بلته ډبل واخلم یو غټ قیمت به ورته واخلم صحیح ده دا قیمت مې ورته اساین کړه صحیح ده او بل راغلم دلته مې فلوټ ډیټا ټایپ واخیسته C A B C D ویریبل مې واخیسته او دلته مې ویلیو ورته اساین کړله اشاري مې ورته اساین کړله چې 22.22 مې ورته اساین کړه او بل ویریبل ډیټا ټایپ موږ سره چې د بول کې زه به دا پیره فالس واخلم F مې واخیسته F ته مې ویلیو اساین کړله چې فالس تر څو کنډیشن چک شي صحیح ده فالس راځم دا به اوس ټول د پرینټ کوم صحیح ده یو ډایرکټلی پرینټ کوم زه چې د یو میسج ورکې ورکوم میسج په موږ ډبل کوډ کې دننه لیکو چې د وټ د ویلیو
the value of a is equal to value is the سی ورکم صحیح ده او دلته بس سی اوټ a مې واخیسته صحیح ده او ان لاین صحیح ده زه به دا میسج مکمل کاپی کړم صحیح ده کاپی او لاندې به څو ځایه پیسټ کړم 1 صحیح ده 1 2 3 4 نو 1 دلته او 4 دلته 1 2 3 4 5 3 4 5 1 2 3 4 5 سره نو راځم دلته دا قیمتونه د A نو دا به زه B کوم صحیح ده دا به C کوم A B C D and E F مې اخیستی ده دا به F کوم صحیح ده دا به D C صحیح ده and B نو راځم دا اوس پرنټ کوم پرنټ لپاره موږ فنکشن 11 پریس کوو سوري فنکشن 10 مې پریس کوو فنکشن 11 مې پریس کوو نو راځم دلته تاسو دا قیمتونه ښیم چې د ویلیو اف A ته ما څو ویلیو پاس کړی وه 10 نو 10 مې دلته پاس کړی و دلته راته پرنټ کړه دلته B ته مې B ویریبل ته مې کوم یو P مې ورته اساین کړی نو P راته شو مطلب دا ده چې کوم ډیټا ټایپ د کوم څه ویلیو پاس کړي هماغه مربوط پته ته پرنټ درکوي غیر صحیح ویریبل ته به موږ پرنټ نه راکوي صحیح ده نو دا موږ سره وه دا ویډیو وه چې د ډیټا ټایپس باره کې وه نو را روانې ویډیو کې به نور دا کورس باندې مخ پر وړاندې بیا یو د خیر سره نو تر بلې ویډیو پورې به په لویه لاس سپارم په دې ویډیو باندې کافي کار وکړئ تر څو په ډیټا ټایپ باندې ذهن مو خلاص شي ټول کار زموږ د C++ د ډیټا ټایپ پورې تړلی ده صحیح ده والسلام